په ننګرهار ولایت کې د طبي پیښو پر وړاندې د چمتووالي وزارت د 400 بیا وزه کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته وکړه. د خپل عوامو سره د خپلو خلکو سره یوولس قلمه مختلف مواد د دوی د کور د خدماتو لپاره موږ ډېر زیات خوشحاله یو دومره او بیا چې موږ سره نورې مرستې وشي ټول خلک غریب ډېر زیات غریب دي د خدای یو مخلوق. چین ته د ځمکې له لارې د څه باندې 400 زره امریکایي ډالرو په ارزښت 15 ټنه جلغوزي صادر شول. وزارت صنعت او تجارت لومړی ځل وکولی شو چې خپله د وزارت له ادرس نه د یو خارجي شرکت سره د صادراتو اړوند قرارداد لاسلیک کړي. مخکې قراردادونه امضا شوي دي د شخصي سکتورونو لخوا د اتاق په کندهار ښار کې د ښځو لپاره د خوړو نړیوال پروګرام ادارې لخوا پارک او عدګاه جوړ شو. کورنیو چارو وزارت د ملګرو ملتونو هغه راپور رد کړ چې ګواکې سږ کال دې په افغانستان کې د کوکنارو کښت 23% ډېر شوی وي. او له هېواده په بهر خبرونو کې د ترکیې چارواکو د ډبرو سکرو د یو شرکت د مدیر په ګډون 8 مشکوک کسان نیولي دي.